بیا هم خراغ لاس قدرمندون کو تاسې د طبیعت خپل تصویرونه ولیدل هله چې طبیعت مو پراسته شوی وي قدرمندون کو وسورزو د کابل چاپی ورځپاڼو ته د کابل چاپی ورځپاڼو مهم موضوعات ول تاسو سره شریکو ما سره لاس کې د سرنوشت ورځپاڼه ده دوی په خپل ټاپ خبر کې یو راپور جوړ کړی په ټاکنو کمیسیون باندې ویلي چې د ټاکنو کمیسیون د ټاکنو د ټاکنیزو اصلاحاتو په اړه د حکومت بله هره هڅه قانوني سرغړونه ده همدارنګه په بل راپور کې راغلي پیوستون په کندهار کې هر کال تر 4000 ډیری نجونې زده کړې په نیمایي کې پرېږدي د ترافیکو چارواکي د ښي لاس 6000 موټر به له ترافیکي جریانه وویستل شي دا هم ښه خبر ده افغانستان او استرالیا له وچو ځمکو د ګټې اخیستنې ستراتیژۍ د پلي کېدو تړون لاسلیک کړ همدارنګه په بل خبر کې سعودي عربستان وایي مالي نظام مو القاعدې ته د پیسو ټولولو لپاره کارول شوی د کډوالو چارو وزارت وایي جرمني به افغان کډوال په زور نه وباسي دا هم ښه خبر ده سرنوشت په خپل وروستي مخ کې راغستی چې خلک وای امنیتی بنسټونه او برېښنا شرکت د برېښنا د مزو په جوړولو کې ناغېړي کوي طالبان وای د برېښنا له کارکونکو سره مرستې ته چمتو یو خو حکومت چاته د ورتګ اجازه نه ورکوي دا مغه کومه ستونزې چې شپه ورځو سره د کابل اوسیدونکي مخ دي چې برېښنا هغه پایې چپه شوې دي په بغلان ولایت کې نو هیله چې دغه مزی بیرته جوړ شي او د کابل خاریان ته برېښنا ورپرې ځکه چې لډیرو مشکلات سره مخ دي بل پلاوی وای د هوشمند ښارګوټي په قضیه کې غیر قانوني کړنې شوي د سولې لپاره د استاد سیاف د وژلو غوښتنه دا هم یوه لیکنه ده چې په سرنوشت کې چاپ شوې ده تاسې کولی شئ چې دغه ورځپاڼه ترلاسه کړئ او پکې مهم جزئیات وګورئ عمران خان وایي د افغانستان او پاکستان ترمنځ د کرکې عامل پاکستان ده دا هم یو راپور ده چې د عمران خان پر خبرو باندې جوړ کړی عمران خان تیره ورځ وویل چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د کرکې عامل پاکستان ده امریکا وایي تر بل هر وخت د سولې خبرو ته اوس اړتیا ډېره ده همدارنګه امنیت ملي وایي د کابل د وروستیو بریدونو طراحان مو نیولې دي دا هم ښه خبر ده چې د امنیت ملي باید ډېره ستاینه وکړو چې دوی دغسې شپه ورځ زحمت وباسي او هغه خلک چې نامني غواړي هغوی نیسي همدارنګه الکوزی وایي چې حکومت دی په ننګرهار کې پانګونې ته پاملرنه ډېره کړي بله هم په هلمند کې د 215 میوند قلي اردو د درېیمې لوا قومندان وژل شوی بله هم دوی سر لیکنه کې راغستی چې رسنۍ له څه ډول ګواښ سره مخ دي دغه د رسنیو ته چې کوم ګواښونه په دې وروستیو کې ورکړل شوي دي په همغو باندې دوی خپله سر لیکنه لیکلې ده او بله هم یوه لیکنه ده په وینو رنګ ولس او د پاچا خیال دا د سرنوشت ورځپاڼې مهم موضوعات وو هغه سرلیکونه وو چې تاسو ته مو ولوستل دغه تاسې کولی شئ سرنوشت ورځپاڼه ترلاسه کړئ او دغه موضوعات ټول بشپړ ولولئ ورزو همکار ته چې د سره کومه ورځپاڼه ده دوستانو ما سره هم د هیواد ورځپاڼه راسره په لاس کې ده ګورو چې هیواد په خپل لومړي مخ کې سره وړي دي جمهور رئیس غني د حضرت صبغة الله مجددي پښتنې ته ورغی دا هم یو راپور دی افغانان دی د خپل هیواد د آبادۍ لپاره هڅې وکړي او دلته هم یو راپور دی چې د خبریالانو د اساسي حقوقو او امتیازاتو د تامین په هکله دی بحث وشي دا هم یو راپور دی د افغانستان او هند اړیکې لا پراختیا مومي د افغانستان سفارت دی د هندوستان د لا نور ملاتړ د جذب لپاره هڅې وکړي ډېر ښه د هلمند جهادي قوماندانان په ادارو کې خپلو کسانو ته دندې غواړي او دلته هم یو راپور دی په کابل کې د انتحاري حملو د طرحه کوونکو اوه کسیزه ډله نیول شوې ده دوستانو دا هم یو راپور دی د امریکا کانګریس په افغانستان کې د پوځیانو د شمیر په هکله لیکنه ده افغان ځواکونو یوازې په ډنډغوري کې پوځي عملیات کوي دا هم د راپور دی چې په ننګرهار کې د داعش راډیو او دوه نور مهم مرکزونه له منځه تللي دي په هرات کې ښایي سږکال ډېر افغانان مهاجر له پاکستانه وویستل شي ګورو چې هیواد په خپل وروستي مخ کې سره وړي دي طالبان له ډنغوري څخه د تیښتې په حال کې دي
دا هم یو راپور دی. افغانستان به تر څلورو کلونو د غلې له اړخه تر ډیره پر ځان بسی شي. او دلته هم څو بهرني لنډ خبرونه دي چې له سوریه مهاجرو سره د مرستې غوښتنه ده. پر ملکي کوردانو بریدونه غندل شوي دي. او دا هم یو راپور دی د امریکا کانګریس په افغانستان کې لیکنه ده دوستانو چې په افغانستان کې د پوځیانو شمیر په اړه باندې څه لیکلي دي. اسرائیلو رام الله ته پر ننوتو بندیز لګولی دی او افغان ځواکونو یوازې دا خو تکرار دی دوستانو. دا د هیواد د ورځپاڼې د وروستي مخ موضوعګانو چې تاسو ته اوس راځو هم چې د هیواد د ثبات د هیواد د ثبات او اقتصادي ودې لپاره د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره ګڼ تړونونه دا هم یو راپور دی. د جمهور ریاست وروستي حکم ته باید د عمل جامه ور واغوستل شي. رسنۍ او امنیتي خوندیتوب غواړي. رسنۍ امنیت او خوندیتوب غواړي دوستانو. دا و تاسو ته مو د هیواد د ورځپاڼې معلوماتو چې وړاندې مو کړله. په دې هیله چې تاسو دغه ورځپاڼې ترلاسه کوي او نور موضوعګانې هم پکې وڅېړئ تر څو پوه شي. هه ډېر مننه همکاري. ما سره هم د ویسا ورځپاڼه ده. دوی په خپل لومړي ټاپ خبر کې یو راپور نشر کړی ده چې د جانکیری خبرې راغستې. افغانستان رسمن به ایتلاف ضد داعش پیوست. دا هم د جانکیری خبره ده. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د غوراوي کمیټې ته مشروعیت ورکول قانوني سرغړونه ده. او همدارنګه د ملي دفاع وزارت وایي ډېر ژر به له ازبکستان څخه د واردېدونکي برېښنا مزي په بغلان کې وتړل شي. خدای دې وکړي چې دغه ستونزه زر حل شي. همدارنګه ډیپلوماټان وایي افغانستان ته د هند له لورې د هلیکوپټرونو ورکړه په جګړې کې ستر بدلون نشي راوستلی. دا هم یو راپور دی چې دوی جوړ کړی ده. بل راپور دی په غزنی کې پرله پسې شپاړس زلزلې د خلکو ترمنځ سختې اندېښنې راپارولې دي. واقعا دا تېره ورځ موږ هم راپورونه ډېر ترلاسه کړي چې په غزنی کې زلزلې ډېرې زیاتې کېږي. بس خدای دې رحم وکړي. بل ځای کې سخنګوی حزب جنبش دوستم به حکومت وحدت ملی مقاطعه میکند. دا هم د دوستم خبره ده. سخنگوی نیروهای ناتو در اثر حملات هوایی ناتو رادیوی داعش را از بین رفت. هم دا هم هغه د داعش کومه راډیو چې فعال وه هغه له منځه وړې ده. بل خبر کې راغلی د خطر زنګ د حبیب الله رفی لیکنه ده. د خطر زنګ په نامه د افغانستان او امریکا امنیتي تړون د نیم افغانستان قباله. تاسو کولی شئ چې دغه لیکنه پکې د استاد رفی خپره شوې په ویسا ورځپاڼه کې تاسو کولی شئ چې ترلاسه کړي. د ویسا په وروستي مخ کې جیمز ډوبنس ویلي امریکا به له افغانستان نه نور سرتیري ونه باسي. وزیر داخلي آلمان اون هدای مهاجرین افغان کې درخواست پناهندگی شان پذیرفتنه می شود اخراج می شوند. دام د آلمان د داخلي وزیر خبره وه. مل پاسوال اسدالله وایي شاوخوا شپږ زره ښي لاس شترنګ لرونکي موټر له ترافیکي بهیر ایستل کیږي. دا هماغه د ښي لاس موټرې دي چې یعنی واقعا په افغانستان کې ډېرې زیاتې شوي دي. او ترافیکو هم دا پرېکړه کړې چې دغه د ښي لاس موټرونه نور بند کړي. بل افغانستان او استرالیا له وچو ځمکو د ګټې اخیستنې ستراتیژۍ د پلي کېدو تړون لاسلیک کړ. دا و د ویسا ورځپاڼې مهم راپورونه او سر لیکنې وې چې تاسو ته مو د هغو سر لیکونه ولوستل. تاسو کولی شئ دغه ورځپاڼه ترلاسه کړئ او مهم موضوعات نه ځان خبر کړئ. دوستانو ما سره هم د کابل ورځپاڼه راسره په لاس کې ده چې ګورو کابل ورځپاڼې په لومړي مخ کې سره وړي دي. د سیاسي چارو شنونکی تر پسرلي پورې سوله ممکنه بولي او وایي حکومت دې جګړې ته بشپړه تابع ونیسي. دا هم یو راپور دی. جنرال عبدالرشید دوستم به حکومت وحدت ملي قطع رابطه میکند. او دا هم یو ملي امنیت کابل کې د ځوانمرګو بریدونو و طرحه نیولې دي. پاکستان راجستر افغان کډوال په زور نه باسو یو راپور دی. او دا هم یو راپور دی دوستانو چې د کابل ښار اکثره ودانۍ بې کفایته جوړې شوې دي. او دلته هم یو بل راپور دی چې د ملي اردو جنرال وژل شوی او بل جنرال په بغلان کې تختول شوی دی. ولسوالۍ تګا بدخشان از کنټرول طالبان خارج شو.
د کابل د ورځپاڼې دوی مخ ګورو چې دلته سره وړي په افغان کارت مختلط شرکت کې له شپږ نوي میلیون افغانیو نه زیات اختلاس شوی دی. دوستانو دا خانمې کې شانه به شانه شوهرش برای بهبود زنان و جوانان کار میکند. ګورو چې کابل په خپل دوی مخ کې سره وړي دي خبریالان او امنیتي ننګونې. دوستانو یو لیکنه ده دوستانو دا د نن ورځې ورځپاڼې چې تاسو ته مو وړاندې کړلې او په دې هیله چې تاسو هم دغه ورځپاڼې ترلاسه کړئ او تر څو دې کې ځینې موضوعګانې دي چې هغه ولولې لیکنې دي په ډېرو معلوماتو باندې پوه شي. د کابل ورځپاڼې چاپي ورځپاڼې مو تاسو ته ولوستلې. قدرمنونکو اوس ورځو یوې لنډې دمې ته له لنډې دمې وروسته د کورني کرکټ مسؤول نظیم جار را سره په خپرونه کې به میلمه کېږي. هغه نه به د کورني کرکټ په هکله معلومات واخلو. همدارنګه بل میلمه هم د ظریفه غفاري ده چې د ښځو په چارو باندې به را سره خبرې وکړي. هیله ده د خپرونې تر پای پورې ما سره ملتیا وکړي تر څو دغه موضوعاتو نه ځان خبر کړئ.